السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيم ستا سرور عطا الله جان، امید لرم چې ټیک ټاک پہ خوشحال او صحیح ملګرو. په سوشل میډیا باندې د پرون راسې غوبل جوړ شوی دی د علی شاه 007 دا پیغام مې واورئ، دا به ضرور شیر کوئ. چې پیغام دا شیر شوی دی چیرا دا څوک په کمنټس کې وایي چیرا ولی ویشتره، ډیر خلک وایي چې خېګړې جي ویشتره. نو زما دغه خلکو ته پیغام دی چې دا کوم کمنټس کې هغې ته کنزل لیږي، بدې ردې رېږي. زما دی ته دا پیغام دی چې تاسو په دې کمنټس کې دوه درې ټکي ولیکئ، چیرا یا بېغیرته یا کنجره یا بړوا یا بل څه ورته ولیکئ، نو په دې تاسو ته څه فایده ملاوېږي. مقصد دا دی چې زه یو کار کوم او هغه د اسلام کې نه وي، نو هغه زه ځان دپاره تبایه کوم او که زه ستاسو دپاره کوم. که زه یو خبره دا تاسو ته وکړم چې که د طارق جمیل صاحب بیان وګورئ یا د مدرسو داسې بیانونه وګورئ یا د مدرسې داسې ویډیو وګورئ یا داسې مدر د جوماتونو داسې ویډیو وګورئ، نو هغه ما په لکونو کتون کې د هغې نه دي لیدي، په لکونو پیربونو باندې د هغې ما کمنټس نه دي لیدي. او مقصد دار په شیر کېدو باندې ما په لکونو باندې ما نه دی کتلی، چې کوم لکه دا پلیت غوندې لږ غوندې نه دا خبره خوند نه راکوي زما دې پورې دا خبره کوم. لکه زما ځینې وخت ما وختي یو څو کمنټس ولیدل او هغې مور جړله او هغې ورته یې زهر لای راغلی، نو یو پکې لیکلی کنجره او ته دا کار کوې ته دا کار کوې، زما په خولې مانې ښه نه راځي یا خبره. خو مقصد مې دارې چې که تاسو یو انسان خیر لرته راولئ، نو هغه ته به تاسو که یو سړی کنزلې مو لیکي، نو ته ورته وایه یاره ډېره مهرباني، الله دې عزت وکړه. نو کېدی چې هغه که مسلمان وي او د مسلمانۍ په لار باندې ژوند کوي او زندگی تېروي، نو هغه به تا ته بیا کمنټس کې سوري کوي. نو د علي چې څومره ویډیوګانې دي دا په لکونو کې چلیږي، نو دا زما استاد د لاسه وایرل شوی دی. زه ځانم یادوم چې زه ولې ویډیو ګورم، خو مقصد مې دارې چې هغه دې ټایم کې هسپتال کې دی، یا ښه دی یا بد دی، خو نه دي په کار چې یاره موږ ورپسې دې ټایم کې کمنټس کو په تکلیف دی. نو زما ټولو ته دا پیغام دی چیرا ښه کمنټس پرې نه شئ کولی، نو بد پرې مه کوئ، مهرباني وکړئ دوا ولا وغواړئ. هغه ښه کار که کوي او که بد کوي، خو موږ بولا دواګانې غواړو چې الله دې سمې لارې ته پہله مونږه بیا بل مسلمان. او ښې خبرې ښې کمنټسونه جوابونه ورکوي، پرې دا پزولي مزولي. نو که زمانه سره خبرو کې غلطي شي نو معذرت کوم، اجازت غواړم. د بلې ویډیو پورې انتظار کوئ. پاکستان زنده باد.